بس پمار ور دل مدینہ دا بدزڑ پسر لکل مدینہ دا بدزڑ پسر لکل مدینہ دا بس پمار ور دل مدینہ دا مدزڑا پسر لکل مدینہ دا مدزڑا پسر لکل مدینہ دا بیگا ٹولاش پاپ دی سوچو کی ڈوبوا بیگا ٹولاش پاپ تے سوچو کے ڈوبوا بیگا ٹولاش پاپ تے سوچو کے ڈوبوا بیگا ٹولاش پاپ تے سوچو کے ڈوبوا قدر منا دیار کل مدینہ دا مدزڑا پسر لکل مدینہ مدزڑا پسر لکل مدینہ پس پمارا ور دل مدینہ مدزڑا پسر لکل مدینہ مدزڑا پسر لکل مدینہ دایا ڈیرا میں یادیگی دیدن رگڑا خدایا ڈیرا میں یادیگی دیدن رگڑا دایا ڈیرا میں یادیگی دیدن رگڑا دایا ڈیرا میں یادیگی دیدن راکڑا دا مازڑنو منل مدینہ دا مدزڑا پسر لکل مدینہ دا مدزڑا پسر لکل مدینہ بس پمارا ور دل مدینہ دا مدزڑا پسر لکل مدینہ دا مدزڑا پسر لکل مدینہ دا چی ددوا کن سردار پکی اسی کی چی ددوا کنو سردار پکی اوسیگی چی ددوا کنو سردار پکی اوسیگی چی ددوا کنو سردار پکی اوسیگی پدے ٹول جہان کے خل مدینہ دا مدزڑا پسر لکل مدینہ دا مدزڑا پسر لکل مدینہ دا بس پمارا ور دل مدینہ دا مدزڑا پسر لکل مدینہ دا مدزڑا پسر لکل مدینہ دا ولی خلی حسنیان پری گرزدلی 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 تور بلال زکاست یل مدینہ دا
مدزړه پسر لیکلې مدینه دا مدزړه پسر لیکلې مدینه بس پمار ور دل مدینه مدزړه پسر لیکلې مدینه مدزړه پسر لیکلې مدینه زکه شیخ حافظ رحمان یې غواړم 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 د زړه کور ته مې راغلې مدینه دا مدزړه پسر لیکلې مدینه دا مدزړه پسر لیکلې مدینه بس پمار ور دل مدینه مدزړه پسر لیکلې مدینه مدزړه پسر لیکلې مدینه مدزړه پسر لیکلې مدینه گرانو خگو مینوالو زمونگا رابطه نمبر یاد ولرئ 0330 914 42 92 او په आवाज دا ډیر محترم ورور خالد خان عاجز وزیر او شاهد رحمان راهی او شاعر دا ډیر محترم جناب مولانا حافظ رحمان کاشف صاحب دای دا وکړي دستا سلطان دا پریماتش والسلام